دا د لندن اجویر سیمه ده چې د یوې هټۍ پر دویم پوړ د افغانستان په باب د ځینو نادره کتابونو نمونې پکې پرتې دي. د دې مرکز چیښتن نه یوازې له بریتانیا بلکې د نړۍ له ګوټ ګوټه د افغانستان په باب کښلي کتابونه راغونډوي. هغه انګرېزان چې پلارونو نیکونو یې په سابقه په افغانستان کې خدمت کړی دی، جنګېدلی دي، د هغوی لمسیان کلوسیانو سره زموږ چې سوشتګان لري روابط هم پیدا کړل. ځینې کتابونه دوی هغهسم راکوي موږ ته په هېڅ بې پیسې نه، او ځینې دغه دي. بل هغه کتابونه چې په افغانستان کښې لوټ شوي دي، چور شوي دي یا خارج ته تللي دي، موږ تلاش کوو چې هغه منځته ترلاسه کړو. د مثال په ډول موږ دغه کتاب دی، د پوپلیزي ډېر مهم کتاب دی. په دې کتاب کښې ډېر مهمې خبرې لیکلي دي چې د ملکوم سفیر د برطانیې سفیر په تهران کې د هغه خبره ده چې تاسو غیر د نه چې د زمانشاه په مقابل کې داخلي بې اتفاقي پیدا نه کړو، په هېڅ صورت سره موږ بری نشو ترلاسه کولی، او په هر صورت کې چې د ده لاس بر شي دی په هندوستان کې زموږ په منافعو حمله کوي. د لندن دې مطالعاتي مرکز کې د افغان انګلیس دوهمې جګړې پر مهال د کابل په یوه زندان کې د بندي انګریزانو د څهرو انځورونه، او په 19مه پیړۍ کې د انګریز تر ولکې لاندې افغانستان د ګڼو سیمو لکه پېښور، خیبر، وزیرستان او اورکزۍ په سلګونه تصویرونه دي. په دې مرکز کې د پښتو ژبې شاعر رحمان بابا یو دیوان تر سترګو کیږي چې د افغان ټولواک احمدشاه ابدالي د واکمنۍ پر مهال په 1918 کال لیکل شوی دی. د جانسن په نام باندې هغه افسر چې د شاه شجاع سره د پېښور نه کابل ته راغلی و، د هغه د لاس لیکنې دي. مهم کتاب دی د وزیرستان چې دا په لاس باندې لیکل شوی دی. دا ډېر نایاب دی، هېڅوک یې نه لري. دا یو د ده د لاس موږ پیدا کړ. دغه کتاب د دوو سیاسیونو چې یو یې نظامي و، د وایسرای سکرټر و، او بل پولیټیکل ایجنټ و، هغه لیکل. د دوی نظریات په دې کې دي چې پولیټیکل ایجنټ وایي چې باید قبایل د سولې د اقتصادي پرمختګ په نتیجه کې موږ تر لاس لاندې راولو، او نظامي په دې باندې دی چې موږ باید د زور په نتیجه کې قبایل تر لاس لاندې راولو. د افغانستان په باب نږدې 15,000 کتابونه دي چې 70% برخه یې ډیجیټل بڼې ته اړول شوی، چې پکې د هغه یواد ځینې نایابه نقشې هم شته. پر ټول په جهان کې تقریبا څو نقشې دي چې یوه د کانګرس په لایبرري کې ده، بله په بریټش لایبرري کې ده، او یو دوه نور ځایونه دي، او څلورمه پنځمه یې زموږ په مرکز. ځانګړنه ده چې دا آخري نقشه ده چې افغانستان پس له جنګونو د امیر عبدالرحمن خان په 1901 کې دا نقشه جوړ شوې ده، چې دا هماغه طبیعي حدود یې چې ټاکل شوي دي، د هغه نقشه ده. د افغانستان مطالعاتو مرکز څښتن د پښتنو افغانانو د ټولو ملي اتلانو د انځورونو یوه 15 کلنه پروژه هم لري چې دا مهال یې یو شمیر اتلان انځور کړي او ګڼ نور به هم انځوریږي. د وارث وزیری په وینا چې د دې مرکز مخه د افغان ملت تاریخ خوندي کول دي، او تکل لري چې له دې علمي اثارو ژر افغان ولس برخمن سي. قاسم خان مندوخیل، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.